الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي تیری جمعہ نا پدی عنوان خبر شروع وچی دا انسان دنیا کی پیدائش اور راتلل دے دا پار دی چې د خپل زندگی د الله د دین مطابق تیر کی خو په دین باندې زندگی ژوند تیرول مشکلی دې د پاره د محنت ضرورت دی مشقت پورته کول غواړي مجاهدی او ریاضتونه پکار دغه مشقت ریاضت مجاہدہ برداشت کول گران کاری داغی دا پارا دان نسخہ دا چی دا یو انسان او خاص کر دا مسلمان دا اللہ سر مین و محبت پیدائش محبت او مین پیدائش و نبیا با دا اللہ دا پارا مشقت ریاضت مجاہدہ برداشت کو لسان او بیا بد اللہ پا دین باندے جن تے رول ہم منگتا آسان او دا اللہ پا دے محبت سرا دا اللہ سرا تعلقم دا انسان قائمی گی مو مضبوطی گی خو محبت دا سی شے دے چیاغ اختیاری نہ دے دادا چې اختیار کینی چې دی شی سرا یا دی کس سرا محبت حکم پریدم دا بے اختیار شي الله د انسان په دې فطرت کې سشینا داسې ودیعت کړی دی اخی دی فطری طور محبت نفرت غصہ وغیرہ وغیرہ نو دا خو اخی دی خو دا محبت بے اختیار شي البتہ محبت بے اختیار دے خود محبت پیدا کی دو دا پارا سا اسباب او سلاری طریقی بھی بس بیا محبت پیدائش اغلارے اسباب دا اختیاری دی پہ اختیارولو سرا سڑے اغا مقصد تو رسی مولانا شف علی تانوی رحم اللہ حکیم الامت پل مواعظ وغیرہ کی لکلی دی چدا محبت خو بے اختیار شے دے خو پیدا کی دو دا پارا یوش پک خبری دا سڑے خپلی کی نو دا اللہ محبت بیا پیدا کی گی او حاصلی کی یو باغی کے کثرت ذکر ڈیر ذکر کو تیر جمعہ پدی خبر شو جو سمر سڑے دا اللہ ذکر زیاد کئی دا اللہ نم اخلی نو دا اللہ دا ڈیر ذکر او نو مغصو سر با دا دا پزڑ کی دا اللہ محبت پیدائش دا یواز دا اللہ دا پارا نہ بلکہ دا ہر شی دا پارا دا اصول چی دا یو شی سون تذکر کی گی زڑ تا کش من پا مجلسونو کے محفلونو کے شپا ورز دا دنیا تذکرہ کاروبار دے مال دے خز بچی دی شپا و رز دا خبر اتری دی نو زڑکی بس دا مال دا دنیا دا خز بچو محبت پروت
دغه سي کچرته د الله تذکره زیات شي، د الله نوم غسل زیات شي، ذکر زیات شي، نو د الله د دینو مو تذکره د وجنه بزړه کې د الله محبت هم پیدا شي. او دغه قران کې الله فرمایلیو چې یا ایو الذین آمنوا اذکروا الله ذکرا کثیرا، الله ډیر یاد وای په دې ډیر یادولو سره به د الله مینه محبت زړه کې پیدا کیږي. او د الله ډیر یادولو دوه طریقې وي، یو په خوله د الله ذکر، سبحان الله الحمدلله الله اکبر لا اله الا الله، دا ټول ذکر. او دویم د ذکر کثرت ذکر طریقه دا چې سمرا مسنون دعاګانې احادیثو کې راغلي د مختلف موقعو د سار نه تر ماخامه پو په هر هر موقع د هر کار د پاره د پیغمبر پاک په سنت او احادیثو کې ذکرونه دعاګانې راغلي. هغه دعاګانې چې په دغه مختلف موقعو باندې انسان وای نو هم دا کثرت ذکر، جمعات تزی رازی کورتن نوزی راوزی بازار تزی روٹے خوری اوبس کی ابتدا دا خوراک سکاک انتہا دا خوراک سکاک تردے پورے چھے واشروم باتروم تزی رازی اود کی گی پاسی وغیرہ سم رکارون چھے دا دے ٹولو دا پار دعا گانے حدیثو کشتا دی. نو دا کثرت ذکر دا دو طریقے ہوئے. اوز دویم سبب چې د الله محبت په پیدا کی هغه د الله په نعمتونو کې څومره چې الله رب العزت انعامات په انسان کړی د دغه انعامات او حواله سره دوه کار کول، یو د انعامات د الله را یادول او دویم دا سوچ کول چې زما د الله د دې نعمتونو سره څه سلوک او برتاو دی، ځکه کوم دی سره نعمت د الله شتا، یو دویم د نعمت سره زما سم معاملہ. کله چې سړی د الله رب العزت د دې نعمتونو استحضار تذکرہ او بیا خپل رویه او معاملہ په دې سوچ کوي نو په دې سره به هم د الله محبت پیدا کیږي، ځکه چې د الله نعمتونه دومره ګڼو زیات دي. وما بكم من نعمت فمن الله، قرآن کې الله وایي دا سم چې تاسو تخکاری د خپو نه سره بورې او د سار نه بیګا ماخامه بورې دا ټول انسان د الله په نعمتونو کې پټ پروت، هر طرف ته نعمت نعمت، خو د دې چرته مونږ سوچ نه دی کړی، هر هر لحظه نعمت. نو دغه نعمتونه را یادول او بیا خپل ځان باره کې سوچ کول چې زما د الله د نعمتونو قدردانی څومره ده او ناشکری څومره ده. دې تلنډو الفاظو کې بس دا ویل کېدی شي چې د الله د نعمتونو استحضار یا مراقبه، مراقبه ده دی سوچ فکر. کله چې انسان د الله د دې نعمتونو استحضار کوي سوچ کوي او د الله د دې نعمتونو مراقبه کوي نو دی به الله خپل عظیم محسن وګڼي چې دا خو ډېر عظیم محسن دی، زما د الله را سره دومره ښه دي، الله ما سره دا د احسانات کړي. نو د انسان بیا فطرت دا دی چې څوک ورسره ښه کوي، څوک محسن چا ورسره احسان کړي اثر یې فطری طور محبت پیدا شي. نو د الله سره محبت په دویمه طریقه دا ده چې په دې پیدا کی او د الله د نعمتونو استحضار او د الله د نعمتونو مراقبه دا د الله د محبت د پاره دویمه اکثیره نسخه ده. یو کثرت ذکر نو دویم مراقبه د نعمتونو. مووی سړی د الله د نعمتونو استحضار کوي نو اودی ګوري دهان دا پیدا کی، سوچ دا پیدا کی چې د سحر نه ماخامه پورې دا انسان چې پاللې کیږي نو د الله په نعمتونو کې پاللې کیږي سحر نه ماخامه پورې. او په هر هر فرد هر هر بشر باندې د الله د نعمتونو باران وریږي، باران
صرف یو نعمت بنا باران دے. خو لیکن انسان د دینا غافل لے, سوچ پکی نہ کئی, د دې توجہ دہان و استحضار نہ کئی, نو دا غفلت د وجہ نہ دا اللہ دا انعام احساس ہم نشتہ ہو, چ احساس نشتہ نو اللہ سرمین ہم نہ پیدا کی د دې نعمتونو استحضار پکا. خو دا اللہ د نعمتونو دا استحضار دہان و توجہ پیدا کی دو دا بارا ہم یو نسخہ دا غدا چې دا اللہ د نعمت استحضار او قدر و قیمت او دا سار نما خام پورے دا گھن دا باران پشان وریدون کی نعمتونا دا ال سڑی تا توجہ پیدا کی چی چرتا دا اللہ یو صالح نیک بندہ سرا مجلس کے ناستہ پاستہ کئی دا اللہ بندگان سرا یا یو دینی ماحول کے ناستہ پاستہ ماحولی دینی دے ناستہ پاستہ پروس کے سوق دا دین پا محفل و مجلس کے شتا نو دتا بدا اللہ دا نعمتونو توجہ پیدائش کنی دے چرتا اللہ واسر ناستنک دد پٹھول اور رس کے چرت دینی مجلس و ماحول نش دے چرم دا اللہ دا نعمت قدردانی دے نہ پیچھے نہ ددی توجہ پیدا کی نہ دا یو ضروری خبر دغ وجہ دا چ قرآن پاک منگ تو ہم ددی دعوت را گئی سنگے چھ دا اللہ دا محبت دا پارا اول نسخوا کثرت ذکر دے بارہ کے قرآن ویلی یا ایو الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا اللہ ڈیر یاد آئے پدی سرو محبت پیدائش دویم دا اللہ محبت پیدا کی دو دا پارہ دا اللہ پدی نعمتوں کی سوچ فکر غور کول دائے متعلق سورۃ آل عمران کے اللہ فرمائی ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب کم چھے عقل من خلق عقل پکشتا سو سوچ فہم لری اگی دا اللہ پا دی تمام کائناتوں کے سوچ فکر کئی ای دا پارا دیر لوے در سے عبرت تے پا دی کی زمکہ اسمانونا اللہ پیدا کری شپورس چلن زی رازی خدا عقل من خلق سوک تھی وی الذین یذکرون اللہ قیاما و قعودا و علی جنوبہم گورا یو شے چھے مخ کے سبب اللہ یادول ہر وقت کثرت ذکر ناستا ملاستا ولاڑ ہر حال کی کدے ادکی گی ہمیں پخلے دا اللہ نوم دے کدے گرزی کار کسب کئی نو پلاس باندے کار کسب دے خو پخلے دا اللہ نوم صوفی کرام وئی کثرت ذکر دیتا وئی چے دس بکار دل بیار لاس با دے کار کے اختئی خو پجب باندے ازڑ کے بدا اللہ نو دا کثرت ذکر ڈھیر اللہ یادول دام دے آیات کے اللہ رب العزت ذکر کو خود دویم نیم دویم سبب دا اللہ دا محبت پیدا کی دو اگر دو چی دا اللہ پا دے نعمتونو کی سڑے سوچ فکر غورو کی سار دا ماخام بورے دو دے سار پاسے دو نوالا تر ماسخوتن واپس دے کی دو پور سمرے نامات دی دا اللہ غٹ والا گیر چاپیرا پا ہر طریقہ پا دے ارد گرد ماحول کے ہمو دے انسان دے خپل ذات کی پا سونو زرگونو لکونو نعمتو باران کے دا انسان دا اللہ دا نعمتونو پا باران کے گیرد نور پسے اللہ رب العزت دا قلمند و خلق و صفت دا خولے دے یتفکرون فی خلق السماوات والارض زمک آسمان او دے کائنات خپل ځان کے سوچ فکر پا دے نعمتونو کے سوچ فکر چ اللہ پا ما سمر ڈیر انعامات کڑی دی نو دا اللہ رب العزت دا دے انعامات و استحضار مراقبہ توجہ دہان بسڑے دے تا تیار کی چھ دا اللہ سروے مینہ پیدائش مینہ پدے پیدا کی دیوشی تذکرہ ڈے رکھی کی مینہ پیدائش نہ دا اللہ ذکر ڈیر سر دا اللہ مینہ پیدا دویم دا اللہ دا احسانات و انعامات و تذکرہ ڈے رکھی خیال و توجہ ورتئی نہ دا انسان دا یقین جوڑ شی چی دا اللہ رب العزت زما ڈیر عظیم محسن دے او دام دا انسان فطرت دے چسوک و سرخ کئی
چا و سره احسان کړي هغه سره فطری طور مینه پیدا شي. نو قرآن وای دا دو طریقې وکي، یو د الله ذکر ډیر، دویم دا سوچ او فکر. وګوره دا الله نعمتونو سړی لږ سوچو کی کم کم دی، نو خو مونږ ته معلوم دی خو توجه مت نشته. اول د دینا زمک آسمانون اللہ پیدا کری دی. اللہ هو اللہ